أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، محترم ورونو، مجد تبوک د غزا هغه حالات بیانول چې اعراب او منافقان به ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورتله په بې ځایه او بې معنا عذرو او بهانو سره به ځان د غزا څخه پاته کاوه، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به هم دغه د دوی عذرونه قبلول، ځکه په دوی کې اصلا خیر نو. خو الله عز وجل وخپل معزز رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته په ډیره نرمه لهجه سره فرمایي چې الله عفو درته کړې ده، ولې دې ودغه نفرو ته د پاته کېدو اجازه ورکړه. په وروستني آیات شریف کې رب عز وجل فرمایي: عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. الله عفو درته کړې ده، ولې دې ودوی ته د پاته کېدلو اجازه ورکړه، او ولې دې تر هغو پورې نه پرېښول چې تا ته هغه کسان معلوم سوي وای چې په دغه خپل عذر کې صادق دي او درواغجنان دي معلوم کړي وای. ځینو منافقانو به په خپل مابین کې سره ویل، یا به مؤمنانو ته ویل اوس په دغه ګرمۍ کې جنگ ته مه وځئ، صبر وکئ، میوې به ټولې کو او هوا به هم سړه سي، بیا به ووځو. الله جل جلاله د دوی په جواب کې وفرمایل: قل نار جهنم اشد حرا لو كانوا يفقهون. اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم، و دوی ته ووایه چې د دوزخ اور نسبت و دغه ګرمۍ ته ډیر زیات ګرم دی. که دوی پوهېدلای نافرمانی به نه وای کړې. مقصد دا چې د سورة التوبه په ډیرو آیاتو کې د منافقانو رد ویل سوی دی. اوس مسلمانان ځانونه آماده کوي، د سفر او جنگ د پاره سامان برابروي، مګر ډیر خلک غریبان دي، هیڅ شی نه لري، نه پیسې، نه د سپرېدو د پاره بوده، نه اسلحه او نه د خوړلو مواد، حتی د اغوستلو د پاره کالی هم نه لري. تاسو د مسلمانانو د مسکنت او غریبۍ د حال تصور وکړئ. خو پر دغه سربیره بیا هم د هغه وخت د مځکې د مخ د لوی قدرت او طاقت سره جنگیږي. واقعي مسلمانان همیشه هم داسې وي. خبره د قوت او اسلحه نه ده، بلکې خبره د ایمان او د الله جل جلاله سره د سودا او معاملې ده. د مسلمانانو قوت د لشکر په ډیروالي او د اسلحه په زیاتوالي کې نه دی، بلکې د مسلمانانو قوت د دوی په ایمان سره دی. نو دغه غریب او مسکین خلق ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او ویل: یا رسول الله، وځینو غنی کسانو ته ووایه چې زموږ سره د سپرېدو د پاره د یوه بوده یا حیوان او ځینې نفقې یا خوراکي موادو کومک وکړي. موږ غواړو چې ستا سره ووځو، مګر هیڅ شی نه لرو. ورونو، دا خو در معلومه ده چې د مدینې منورې او تبوک په مابین کې تقریبا 900 کیلومتره لار ده. خو دغه لار اوس 900 کیلومتره ده چې لار او سړکان پاخه او پر عصري ډول جوړ شوي دي، مګر په هغه وختو کې چې لارې کږې وږې وې، غرونه او شیلې وې،
ممکن تر 900 کیلومتره هم زیاته وه. نو په دغه اندازه اوږده لار د سعودي عربستان په سخته او شدیده ګرمي کې پر پښو یا اوښانو تګ کول اسانه او معمولی کار نه دی. دا خو پرېږده، هلته بیا د یو قوي مملکت سره جنگ او مقابله کیږي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ځینو کسانو سره کومک وکړي، مګر د پاتې نورو کسانو د پاره یې شی نه درلودي، او هغه ته جواب ورکړي چې زما سره شی نشته چې تاسو کومک وکم. د هغه کسانو د جملې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جواب ورکړي او د هغو د سپرلی د پاره یې بوده او حیوان نه درلودي، یو هم سالم ابن عمیر رضی الله تعالی عنه او عمر ابن الحمام رضی الله تعالی عنه او داسې نور صحابه کرام وو. دغه خلق چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او د خپل نه قدرت او مسکنت په سبب یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه کومک وغوښتي او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه هم د شي نه درلودلو په سبب جواب ورکول سو. په ژړا ژړا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مجلس څخه نا امید رهیس و او د ژړا سبب یې هم دغه وو چې د خپل مسکنت په سبب د جهاد څخه پاتې کېده. الله جل جلاله هغه کسان چې د یو واقعي عذر په سبب د دغه غزا او جهاد څخه پاتې شوي دي په قران مجید کې ذکر کړی دي او د سوره التوبه په 1 2 او 3 نمبر آیاتو کې فرمایي: ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. يعني پر ضعیف خلقو، پر مریض خلقو او پر هغه کسانو چې د جهاد او غزا د پاره خرڅ او نفقه نس پیدا کولای، په دې سبب چې دوی د غزا څخه پاتې سو هیڅ ګناه او حرج نسته. کوم وخت چې دوی د الله جل جلاله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره اخلاص کوي او زړونه یې صاف وي، پر نیکوکارانو د الزام او ملامتیا هیڅ لار نسته او الله جل جلاله شبخشونکی او د ډېر رحم خاوند دی. ولا على الذين اذا ما اتوك لتحملهم قلت لا اجد ما احملكم عليه تولوا واعينهم تفيض من الدمع حزنا الا يجدوا ما ينفقون. او نست گناه په سبب دغه پاتې کېدلو پر هغه کسانو کله چې دوی تاته د دې د پاره راغله چې د سپرلی د پاره بوده ورکه او تا ورته وویل زه داسې شی نسم پیدا کولای چې تاسو پر هغه سپاره کم. دوی په داسې حال کې ولاړه چې تر سترګو یې اوښکې بهېدې. دوی په دې سبب غمجن و چې دوی هغه شی نه کوي پیدا چې په جهاد کې یې خرڅ او مصرف کې د جهاد د پاره نفقه نکړه پیدا. انما السبيل على الذين يستأذنوك وهم اغنياء رضوا بان يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. بلکې ملامتیا پر هغو کسانو ده چې دوی اغنیا دي او د پاتې کېدو اجازه غواړي. دوی په دې راضي وو چې دوی د پاتې کسانو سره وي چې هغه شذي او انجنی دي او الله جل جلاله د دوی پر زړه مهر لګولې دي، نو دوی په خپل بد خاتمه نه پوهیږي. دغه آیاتونه پر منافقانو رد دي، بلکې د هغو د شرمولو د پاره یو شدیده ضربه ده. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیده چې ډېر داسې خلک سته چې د تلو نیت او اراده لري مګر د هغو سره د تلو د پاره مال او بوده نسته، نو یې په مسجد نبوي کې مسلمانان سره راټول کړ او د هغو څخه یې وغوښتل چې دغه غریبو خلکو سره کومک وکړي، صدقه او د تبرع مال ورته راټول کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل
څوک دغه جیش العسره مجهز کوي، یعنی دغه غریب لشکره سره څوک مالی کومک کوي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه غوښتنه په مسلمانانو کې داسې حال پیښ شو لکه د خیرات او صدقې په ورکولو کې چې په مسابقه کې سو. هر یو د مسجد څخه وځي او خپل کور ته ځي، هر یو غواړي چې د خپل قدرت پر اندازه هغه د سره موجود مال راوړي. یو د اصحاب کرامو څخه ډیر مال راوړي. منافقان په مسجد کې ناست دي او نو لاړ. اوس چې هغه سړي دغه ډیر مال راوړي، ډیر زیات مال وو، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خوشاله سو. منافقان وویل دا سړی ریا کوي، ځان ښکارا کوي. حال دا چې دوی منافقان دي، هیڅ یې نه راوړه او نه ورکړه. خو هغه مسلمان چې په خپل خوښه د الله او رسول الله د رضا لپاره مال راوړي، دوی ویل دا ریاکار دي. او بیا ورسته د اصحاب کرامو څخه یو بل نفر چې غریب او مسکین وو، شی نه درلودي، فقط یو کاسه خواړه راوړه. منافقان بیا په خپل مابین کې سره وایي دغه یو کاسه خواړه څه فائدہ کوي؟ تر دې خدا بهتره و چې شی دې نه وای راوړي. الله جل جلاله دغه موضوع ته هم په قران کریم کې اشاره کړې ده او د سوره التوبه په 9 نمبر آیات کې فرمایي الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. يعني هغه منافقان چې د مؤمنانو څخه پر ډیر خیرات کوونکو عیب وایي. متطوع وهغه چاته ویل کیږي چې ډیر مال په صدقه کې ورکي. پر دغه متطوعین عیب وایي چې دا ریا کوي. او بل پر هغه بے وزله غریب عیب وایي چې د خپل وس او قدرت پر اندازه لږ مال راوړي، نور څه یې په وسه نه پوره. نو دغه منافقان په دغه سړي پسخند وهي. الله جل جلاله به ودوی ته دغه پسخند او مسخرو سخت جزا ورکي او دوی لره دردناک عذاب سته. دا هم د منافقانو د عمل رد بلکې شدید رد دی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم د مسجد څخه ووتی چې یو شی راوړي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هم ولاړ سو غواړي چې یو شی راوړي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وایي دغه د مال او صدقې غوښتنه په داسې وخت کې و چې زما سره مال موجود و او دا اول وار دی چې زه د مال خاوند وم او مال لرم. نو دا یو موقع و چې ممکن تر ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د مخصم. عمر رضی الله تعالی عنہ وایي نو می د ځان سره وویل چې نن به تر ابو بکر د مخه کېږم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د هغه مال څخه چې د سره موجود وو نیم مال راوړي، یعنی د خپل ټول هغه مال چې د سره موجود وو پوره نیم یې راوړي او په صدقه کې و دغه غریب لشکر ته ورکړي چې جیش العسره ورته ویل کیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خوشاله سو د خیر او برکت دعای ورته وکړه. اصل لږه وخت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغلی او خپل ټول مال هر څه چې درلوده هغه راوړه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته کښېښاوه. څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د اقتصادي حال ور معلوم وو، پوسو چې خپل ټول مال راوړی دی، نو یو فرمایل یا ابا بکر وخپل اهل ته دي شي نه پریښاوه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وویل وهغه ته الله او رسول الله پریښول. سبحان الله. دا د صدیق صدق او اخلاص ایمان او یقین وو چې رزق د الله جل جلاله د طرفه څخه دی او واقعي توکل یې پر هغه الله وو نه پر مال. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خیر او برکت دعا ورته وکړه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې ولیده چې په دغه وخت کې چې ما د دې نیت او اراده کړې و
چې تر ابوبکر رضی الله تعالی عنہ به د مخه کېږم بیا هم نسوم د مخه. نو ویل یا ابابکر والله هیڅ وخت تر تا نسم د مخه کېدلای. او دا هغه د خیر په کارو کې تنافس، مسابقه او مقابله ده، لکه الله جل جلاله چې فرمایي وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ چې یو تجارتي قافله د شام د پاره جوړ کړې و چې 200 اوښه، دغه ټوله اوښان د مال او سامان سره او 200 اوقیه د سپینو زرو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په اختیار کې د دغه جیش العسره د پاره کښېښول. مګر بیا هم دغه راټول سوي مالونه د لشکر د مجهزه کېدو د پاره کافی نه و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډیر لوی خیر او صدقه غوښته چې د ډیرو خلقو ضرورت ورپوره کړي او لوی لشکر جوړ شي. اوس بیا ټول مسلمانان په مسجد کې سره یو ځای دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولاړ شو او په خطبه ویلو شروع وکړه او په دغه خطبه سره یې هغه غنیان خلق مقصد و، ځکه اغنیا کولای شي چې واقعي کومک وکړي. حتی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په وخت او زمانه کې هم دغه سکارونه غنیانو مخته ولای سوای. که څه هم د غریبانو او مسکینانو څخه د خیر په کارو کې اشتراک پکار دی، د خپل قدرت پر اندازه باید حصہ واخلي، مگر حقیقی او واقعي کومک اغنیا کولای شي. دوی دي چې د جهاد او دعوت کارونه مخته ولای شي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غوښته چې دغه اغنیا یو څه وکړي او یې فرمایل څوک و جیش العسرته د جنگ سامان او ضرورت ور برابروي او هغه لره دغه خیر په مقابل کې جنت دی. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه وعده و، کچا دغه لشکر مجهز کی هغه لره جنت دی. حضرت عثمان ابن عفان ذی النورین رضی الله تعالی عنہ ولارسو او ویل یا رسول الله زما د طرفه سل اوشه سره د ټولو هغه شیانو چې دغه سل نفر ضرورت ورته لري، لکه اسلحه، خوراکه او نور د احتیاج سامان زور کو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خیر دعا ورته وکړه او عثمان رضی الله تعالی عنہ کښېنستی. څرنګه چې ضرورت تر دغه ډیر زیات وو، بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل څوک جیش العسره مجهز کوي او هغه لره جنت دی. دوهم وار بیا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ولاړ او ویل سل اوشه د ټولو ضرورت سره پرمادي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خیر دعا ورته وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا هغه خبره کوي او په هر وار کې عثمان رضی الله تعالی عنہ ولاړیږي او سل اوشه د ټولو ضرورت سره پر ځان اجدي. څو واره ولاړ چې په نتیجه کې د عثمان رضی الله تعالی عنہ صدقه او خیرات و 900 اوشانو او سلو آسانو ته ورسېده، بل هغه نقدو زرو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکړي و. او بیا عثمان رضی الله تعالی عنہ د سرو زرو زر دینار راوړ او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لمن کې ورواچول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه دینارونه سره اړول او عثمان رضی الله تعالی عنہ ته یو خبره وکړه. تاسو په هیږي چې دغه خبره به څونه قیمت او ارزش لري؟ په والله د ټولي دنیا تر مالو او نعمتو ښه او بهتره ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم، یعنی عثمان رضی الله تعالی عنہ چې پس د نن ورځې څخه هر کار وکي ضرر نه ورسوي. د عثمان رضی الله تعالی عنہ دغه صدقه د تیرو سو او راتلونکو ګناهو کفاره سو. سبحان الله، دا د صدقه او خیرات فضیلت دی، خاصتا چې د الله جل جلاله د دین د ترقی او لوړوالي د پاره مصرفیږي.
که د مسلمانانو سره د هغو د غریبۍ او سختیو په وخت کې کومک وکړي الله جل جلاله به څونه د خیر معامله در سره وکړي. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه 200 اوقیه د سپینو زرو راوړه. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ډیر مال راوړي. طلحه، سعد ابن عباده، محمد ابن مسلمه، ټول صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم یو په بل پسې مالونه راوړل. عاصم ابن عدی رضی الله تعالی عنه نیوی وثقه د خرما راوړه. وثق لکه زموږ د وطن خوروار، هر یو د خپل قدرت سره برابر یو سره راوړي. حتی ځینې خلک چې څه یې نه درلوده دوی درې لپې خواړه به را اخیستي وو. ښځو د خپل قدرت سره موافق خپلې ګېڼې را لېږلې، چا والی، چا پایزیبونه، چا انګشتري را لېږل. هیچا پر خپل مال لاس ونه نیوي او نه بخل پر وکي بې له منافقانو. مال خو یې نه راوړي بلکې لغازونه یې لا هم ویل چې دې ریا وکړه او د دې ودغه لږ مال ته څه ضرورت وو او داسې نورې خبرې. په دغه وخت کې چې دلته د لشکر د جوړولو او وتلو آمادګي نیول کیږي، ځینې اعراب ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راځي او د نتلو دپاره عذرونه وایي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم د دوی عذرونه قبلول، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوهېدی دغه خلق چې په دغه وخت کې عذرونه وایي اصلا د دوی څخه فائدہ نسی اخیستل کېدلای او نه په دوی کې فائدہ سته. ډیرو خلقو عذرونه او بهانې جوړ کړي او پاتې سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل لشکر د مدینه منورې څخه وېستی او تر مدینه منورې د باندې خیمه ودرولې او هلته یې د هغه خلقو انتظار کاوه چې دغه غزا د پاره پسې وروتل. ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته 10,000 نفر راټول سو. دا اول وار دی چې د مسلمانانو لشکر و 10,000 نفر ته رسیږي. موږ مخکې ویلي و چې دغه غزا د هجرت د 9 کال د رجب په میاشت کې و او تر دغه 10 میاشتې د مخه د هجرت د 8 کال د روژې په میاشت کې د مکې مکرمه فتح و چې په هغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره 10,000 نفر وتلی و. د یو کال بلکې د 10 میاشتو په جریان کې د مسلمانانو د لشکر شمیر و 10,000 نفر ته ورسېدی. کوم وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل لشکر سره تر مدینه منورې د باندې خیمه ودرولې، رئیس المنافقین عبد الله ابن ابی د خپل منافق ملګرو سره هم ورووتی او هلته جلا خیمه ودرولې. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د مسلمانانو د خیمو سره نه واړول بلکې د خپل ځان د پاره په بل منطقه کې جلا خیمه ودرولې او خلق تشویقوي چې د دوی سره واړوي. ځینو خلق هم د دوی سره واړول. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د تبوک و طرف ته حرکت کاوه، عبد الله ابن ابی وویل دغه اوس د ګرمۍ وخت او د حاصلاتو موسم دی، دا وخت د وتلو د پاره مناسب نه دی چې میوه پخېسوي او هوا یخسوه بیا به ووزو. دغه منافق دا کار قصدن کوي، غواړي چې نور خلق هم د خبرو تر تاثیر لاندې سي او پاتې سي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لشکر د تبوک پر طرف حرکت وکړي او عبد الله ابن ابی د خپل نور منافقانو په ملګرتیا د مدینه منورې پر طرف رهیسو. نو د ابی زوی منافق عبد الله په دې غزا کې ګډون او اشتراک ونه کړي. دی او د ملګری منافقان ټول پاتې سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د تبوک پر طرف حرکت کاوه پر مدینه منوره محمد ابن مسلمه الانصاری حاکم پریښاو او د خپل کورنۍ د سرپرستی لپاره د ځان نائب او خلیفہ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ پریښاو. منافقانو یو اوازه واچول، هغه دا چې دوی به ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم
چې علي رضی الله تعالی عنہ پریښاوه د هغه سبب داو چې د علي رضی الله تعالی عنہ زړه نه غوښته چې دغه غزا ته ووځي. دغه اوازه په خلقو کې دونه نشر شوه چې تر علي رضی الله تعالی عنہ پورې ورسېده. معلومه خبره ده چې په دغه اوازه سره حضرت علي رضی الله تعالی عنہ خپس نو یې خپل اسلحه واخیسته او په لشکر پسې ورهیسو او هلته ورسېدی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې ولیدي ویل یا علي ولی راووته آیا ما ته د ځان خلیفہ و نه ګرځولې؟ علي رضی الله تعالی عنہ ویل یا رسول الله خلق ویل چې تا زه په دې سبب پریښولم او د ځان خلیفہ دی وګرځولم چې په ما کې د دروندوالي او کاهلی ولیده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل هیڅ کله داسې نه ده. آیا ته نه راضی چې ما ته په هغه درجه کې سه لکه هارون چې و موسی ته و علیهم السلام مگر تر ما ورسته نبی نسته چې لفظ د حدیث شریف داسې دی الا ترضى ان تكون مني بمنزله هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي. ورونو کم وخت چې موسی علیه السلام د الله جل جلاله د ملاقات لپاره ولاړی هارون علیه السلام چې د ورور وو د ځان خلیفہ وګرځاوه چې د موسی علیه السلام په غیاب کې د بنی اسرائیل د کارو مسؤل وي. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه خپل قول کې یو مهمه جمله د دې د لپاره پرځاته کړه چې خلق د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قول څخه بد استفاده ونکي یا غلط مقصد ځنی وانخلي. هغه دا کوم وخت چې موسی علیه السلام هارون علیه السلام د ځان خلیفہ وګرځاوه په خپل هارون علیه السلام هم نبی وو نو به خلق دا ویلای چې علي رضی الله تعالی عنہ هم په دغه حدیث او په دغه مثال سره نبی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه اشتباه د لری کولو او پورته کولو د پاره پر هغه خپل قول دا جمله هم زیاته کړه چې وی فرمایل مگر تر ما ورسته نبی نسته. یعنی هو تو ما ته په هغه درجه کې یې کم چې هارون علیه السلام و موسی علیه السلام ته وو فقط د نائب او خلیفہ پر اندازه مگر نبی نه. نو حضرت علي رضی الله تعالی عنہ په دغه خبره راضی سو او برته مدینه منوره ته راوګرځیدي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر په مدینه منوره کې پاتې سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د پنځشنبه په ورځ د مدینه منوره د شمال پر طرف د تبوک په نیت حرکت وکړي. ډیر لوی لشکر دی 10,000 نفر دي. تر دې د مخه هیڅ کله د مسلمانانو لشکر په دون شمیر او ډیرواله نو وتلی. سره د هغه چې مسلمانانو خپل مالونه د دغه لشکر د تجهیزات او سامانو د پوره کولو لپاره په پوره صدق او اخلاص سره وشندل خو بیا هم په لشکر کې د اوشانو او نفقه ډیره سخته کمی و. تر داسې اندازې چې 13 نفر به په یو اوش سره شریکان و. خپل د ضرورت سامان به پر بار کړی وو. ځینې به په نوبت سره سپریده او ځانونه به هوسا کول او ډیر ځله په لار کې د درختو د بلګو و خړولو ته اړسوه حتی چې د بلګو د خړولو څخه یې شوندان و پړسېده. نو ځکه و دغه لشکر ته جیش العسره ویل کیږي. او د هغه اصحاب کرامو څخه چې په صدق او ایمان سره مشهور و تقریبا 11 نفر پاتې سو او د غزا ته نه ووته چې یو د هغو څخه ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ لشکر حرکت وکي او رهیس. ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ وایي نن پسزم سبب سزم په دغه نن او سبا کې لشکر ډیر لري ولاړ او ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ پاتس. ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ دوه شذ درلوده. څنګه چې موسم د ګرمۍ وو په دغه وخت کې دوی په خپل باغو کې ژوند کاوه او هر شذ حالته هغه د دوی په باغ کې د خپل ځان لپاره عریش درلودي. عریش په عربي کې و به سره مناته ویل کیږي یا به سره خیمه چې شاوخوا یې پردې را ګرځولې وي
او سر یې لسوي دغه ته عریش وای. نو یو ورځ ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ کور ته راغلی، ویلی د چې دواړو ښځو یې د عریش شاوخوا مځکه او پاشي کړې ده او په دغه وخت کې هغه نوې ګل میوه هم رسیدلې و، یعنی هغه اولی میوه پخسوي وي، هغه میوه هم پرته ده. ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ کور ته ورغلی، مځکه او پاشي ده، هوا یې یخه کړې ده، د چښلو د پاره یې خسوي او بپرتی دي، اول ګل میوه راوړه سوی ده، د خوړلو د پاره خواړه تیار دي. دواړو ښځو یې د هغه وخت پیشن کړی دي، لباس او ځانونه پاک کړی دي. ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ چې دا حال ولیدي د خپل ځان سره وویل سبحان الله، یا ابا خیثمه ته په سایه او یخو ابو کې د دوه ښځو په مابین کې شاوخوا میوې درته پرتې دي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دشت او ګرمۍ کې په سفر او مزلو کې په لوږو او توندو کې دي. دا عدل او انصاف نه دی. څنګه کېدای شي چې یو سړی د مؤمن او مسلمان وي او په دې کار دی راضي وي؟ حمید بابا په پښتو کې په دغه باره کې یا پر دغه مضمون برابر ډېر اشعار ویلي دي چې یو شعر یې دادی: سزاوار د هر ستم او هر پیغور یم، چې میار په سفر تللی زه پر کور یم. نو ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ قسم یاد کړي، ویل والله دغه عریش ته نه درننوځم ترڅو زما د سفر د پاره بوده او خوراکه را برابر نه کړي چې په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسې رهسم. واقعا هم ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ وهغه عریش ته نسور داخل او د سفر د پاره بوده او خوراکه برابر شو. فورا پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسې رهسو. عادتا لشکر چې یو څه تک او مزل وکي بیا په یو ځای کې د راحت لپاره اړوي، مگر ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ بل اشد ضرورت نه اړوي او نه پاتې کیږي، پر لپسې تک کوي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا عادت وو چې په لشکر کې بګرځېدي، د خلقو د حالات معلومات به کاوه، دا ور معلومېده چې څوک پاتې دي یا د لشکر څخه خو به څوک نه ورکسوي. ورونو زموږ د پاره دا هم یو د غور او دقت موضوع ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دا ور معلومېده چې د 10,000 نفرو څخه څوک نسته یا څوک ورکسوي دي، د هغه طلب به کاوه چې څه کم تکلیف خو په پلار کې نه ورته پیښ شوی. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اصحابو پر ساتنه او سلامتیا حرص او کوشش وو. نو دا ور معلومه سو چې په لشکر کې ابو خیثمه، کعب ابن مالک، هلال ابن امیہ، مراره ابن ربیع او د اصحاب کرامو څخه څو نفر نور نسته. خلقو پر دغه پاتسو خلقو عیب ویل شروع کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل عیب مپروایاست، هر یو کپ دوی کې ښه او د خیر سړی وو هغه به الله جل جلاله راولي، او کبل قسم وو الله جل جلاله ذی فارغه او بیغمه کړلاس. خلق په دغه خبرو کې و چې د لری څخه یو نفر ولیدي چې پر اوښ سپور دی او په لشکر په سر راهدي. دا معلومه خبره ده چې د لری څخه څوک نه پیژندل کیږي، نو هر یو د ځان څخه ګمان کاوه چې دا به فلانه وي، هغه بل به ویل یا فلانه یې بولم، بل به ویل شاید فلانه وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل کن ابا خیثمه. پس لږه وخت هغه نفر را نږدې سو. خلق ویل یا رسول الله هو دغه سړی ابو خیثمه دی. خیر ابو خیثمه لشکر ته راورسېدی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ولید، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته په قهر وو او شدید خبره ورته وکړه. هغه دا چې وی فرمایل اولا لك یا ابا خیثمه، اولا لك یا ابا خیثمه. ابو خیثمه عذر وای، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په تکرار سره دغه جمله ورته وای اولا لك یا ابا خیثمه. مفسرین
د اولالک ترجمه داسې کوي چې هلاک ته یې نږدې کړې یا ابا خیثمه، یعنی قریب و چې هلاک سي کله الله جل جلاله رحم نه وای در باندې سوی. او بیا نبی الرحمه صلی الله علیه و آله وسلم عفو ورته وکړه، بلکې د خیر دعای هم ورته وکړه. نو ابو خیثمه رضی الله تعالی عنہ دغه خپل عدل او صحیح قضاوت د برکته د الله جل جلاله د عذاب څخه خلاص شو. لشکر رهیدي پلار کې و حجر ته ورسېده. حجر د یو ځای نوم دی چې مدائن صالح هم ورته ویل کیږي، او دغه ځای د صالح علیه السلام د قوم چې سمودیان دي د استوګنې ځای وو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر دغه حجر د باندې خیمه ودرولې. اوس د مسلمانانو سره اوبه هم نشته، نو مسلمانان لاړه د هغه ساحانو څخه یې اوبه راوړې چې په دغه حجر کې موجود و. په دغه اوبو سره اورخشته یا لاندې کړ، او نور هم د خپل ضرورت لپاره دغه اوبه استعمالوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته معلومات نه و چې دغه اوبه د کوم ځای څخه راوړي دي. بیا په ورسته کې معلومات ورته وسوه چې دغه اوبه د حجر یا مدائن صالح څخه راوړل شوی دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په قهر سو، ځکه هغه قوم چې دلته اوسېدي هغه سمودیان و، او پر هغه د الله جل جلاله قهر او غضب نازل شوی و. د الله جل جلاله لعنت پر شوی و، او الله جل جلاله د دوی په کورو او ځایو کې اوسېدل منع کړی و. الله جل جلاله د سورة ابراهیم په 45 نمبر آیات کې فرمایي: وسكنتم في مساكن الذين ظلموا انفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الامثال. یعنی تاسو د هغو کسانو په کورو کې اوسېدلاست چې پر خپل ځانو یې په کفر او ګناهو سره ظلم کړی وو، او تاسو تشکارس و چې موږ په هغو څنګه کار وکړي، او تاسو ته موږ مثالونه بیان کړی دي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه قوم د هر شي استعمالول منع کړ، کله دوی وبوي کورونه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې ټول هغه اوبه چې د حجر څخه مراوړي دي چپه او توی کی، او هر هغه اوړه چې د حجر په اوبو خشته یا لاندې سوي دي و اوشانو ته ورکړي. د هغه څخه د مسلمانان خوراک نه کوي. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه ځای څخه د بارېدو امر وکړي، او وی فرمایل: کتاسی د هغو خلقو د کورو سره تیرېدلاست چې پر خپل ځانو یې ظلم کړی دی، چابک تیرېږي، مخان مو پټکی او ژاړي، د پاره د دې چې تاسو په هغه مصیبت او آفت اخته او مبتلا نسی کم چې دوی پاخته سوي و. نو دا زموږ د پاره سنت سو او سنت دی چې پر هغه قوم یا هغه منطقه تیریږو کم چې الله جل جلاله خسف کړي یا هلاک کړي وي، موږ باید تر هغه ځای ژر او په چابکي سره تیر سو، مخان پټکو او دا دعا وایو: اللهم لا تجعلني من القوم الظالمين. خیر، لشکر تر حجر تیر سو، مگر اوس وبنه لري. هغه وبچې د حجر څخه راوړي وي هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر چپه او توسوي. مسلمانان د اوبو د ندرلودلو په سبب په تکلیف سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په شکایت ورغله، ویل: یا رسول الله، هیڅ وبنه لرو، ډېر شزره نفر لشکر دی او وبنه لري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا وکړه. اصحاب کرام وایي: والله په اسمان کې هیڅ اوریاز نه و، خو اوریاز پیدا سوه او سره یو ځای سوه. باران په اوریدلو شروع وکړه. صحابه کرامو غسلونه وکړه، او به وچشله او خپل لوشه ټوله په ډکړه. او بیا چې دوی د دې ځای څخه رهیس و پر ټوله لار باران نو وسوي، به له هغه ځای څخه چې دوی هلته اړولي و. الله لره دی پاکي وي، فقط د دوی د ضرورت د لری کولو د پاره باران پر و اوراوه او نور ټوله لار وچو. دا هم
د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د معجزو څخه یو معجزه ده. امام احمد د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ څخه روایت کوي وایي د تبوک په غزا کې د خلقو خوراکي مواد خلاص او په لوږه اخته شو. نو ویل یا رسول الله کته اجازه راته وکړي چې موږ د خپل اوشانو څخه ځینی حلال کو او ویخرو. تاسو ته د مسلمانانو د اوشانو کمی هم در معلومه ده چې څو نفر به د خپل سامانو د وړلو د پاره په یو اوش شریکان وو او اوس د لوږې څخه دغه اوشانو د حلالولو اجازه غواړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل حلال یکي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وویل یا رسول الله کدوی اوشان حلال کی د سامان د وړلو د پاره مو حیوانات کمیږي ته دوی امر ک چې هغه لږ خواړه چې د دوی سره پاتې دي هغه دی راوړي او بیا ته د برکت دعا ورته وکړه شاید الله جل جلاله دغه د دوی په خوړو کې برکت واچوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم امر وکړي چې یو فرش اوار کړي او ولستاسي سره چې کم خواړه پاتې دي هغه راوړي. چا یو مټ جواری را اخیستی و، چا یو مټ خرما راوړه، چا د ډوډۍ یو ټوټه را اخیسته و، پر دغه فرش اجدي څو پر دغه فرش د خورلو لږ شیان کښېښول شو. د ټوله لشکر سره دغه پاته و. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا وکړه او د لشکر خلقو ته ویل په خپل لوشو کې دغه خواړه وړي. هر یو راځي خپل لوشي ډکوي او ځي ترڅو په لشکر کې داسې لوشي نسو پاته چې ډک یې نه کوي او ټول هم تر ماړه نسه وخوړه. خو بیا هم پر دغه فرش خواړه پاته و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل اشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله. هر بنده چې په دغه کلمه کې شک ونه لري د الله جل جلاله سره بنفي ملاقات چې د هغه څخه د جنت پټ کړسي. یعنی هر هغه څوک چې پر دغه کلمه په صدق او اخلاص سره ایمان ولري هغه به جنت ته ځي، البته د ګناهو تر عذاب ورسته. دا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم معجزه و. ورونو تاسو کولای شئ چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم معجزه را وباسي او په یو کتابچه کې جلا ولیکي. نو به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د معجزو یو ډیره لو مجموعه ولري. خیر لشکر د تبوک پر طرف رهیدي خو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ قرار تر شاکیږي. څو دونه تر شاسو چې نور نو نه معلومه دي. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لشکر د افرادو معلومات کاوه چې څوک نسته یا څوک پر لار پاتې سوی دي معلومه سوه چې ابو ذر رضی الله تعالی عنہ په لشکر کې نسته. ځینو کسانو پر ابو ذر رضی الله تعالی عنہ عیب ویل شروع کړ. ویل زموږ سره وو او تر شا پاتې سو دنیا ورکش کی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل داسې ما وایاست که په دې کې خیر وو الله جل جلاله به راولي او که غیر دغه څخه وو الله جل جلاله ځنی فارغ کړلاست. اوس نو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ته څه پیښ ده چې تر شا پاتې سو. هغه دا چې هغه د اوشه چې دای پر سپور وو هغه نه جوړه او مریض سو. قرار زی ابو ذر رضی الله تعالی عنہ چې هر څه کوشش وکي چې اوشه د لشکر سره یو ځای ولاړ شي خو هغه مریض ده نسیتلای. نو خود قرار تر شا کېدی څو تر سترګو نه هامس بالاخره اوشه وداسه حال ته ورسېده چې هیڅ نسیتلای پریوته. ابو ذر رضی الله تعالی عنہ هر څه کوشش کوي چې ولاړ یې خو هغه د ولاړو نه ده او پیاده تګ هم سخت او مشکل دی ځکه تبوک ډیر لري دی. اوس ابو ذر رضی الله تعالی عنہ په حیرت کې دی چې بیرته مدینه منوره ته ولاړ سم او که پر شو په لشکر پسې راهیسم. خودواړه کار سخت او مشکل دی ځکه که مدینه منوره ته ولاړ سي د جهاد څخه پاتې سو او که په لشکر پسې پیاده ځي ډیره زیاته لار ده او دغه سامان چې ورسره دی څه پوکي. خو په آخر کې ابو ذر رضی الله تعالی عنہ دا فیصله وکړه چې په لشکر پسې به پیاده ځم
اوښه یې پر دغه ځای پرېښول. هغه سامان او خوراکي شیان چې پر اوښه بار و دونه یې ځینې راواخیسته چې ده وړلی سوای. نو پلنډه په شا په لښکر پسې پیاده رهي سو. نور ټول لښکر سپاره دي. هو ځینې اوښان داسې و چې یو اوښ به په 3-4 نفرو شریک و، خو اقلاً دغه نفرو سامان به پر هغه اوښ بار و، او یو به په نوبت سره خپل ځان هم هوسا کاوه. خو پر مخ پیاده نفر په لښکر کې نو موجود چې خپل خواړه دي هم پر اوږو ورسره اخیستي وي، بیل ابو ذر رضی الله تعالی عنه څخه چې پیاده په لښکر پسې رهي دی او پلنډه هم په شا ده. لښکر پر لارې د استراحت لپاره اړوي، خو ابو ذر رضی الله تعالی عنه پر لپسې تک کوي، آرام او استراحت نه کوي. غواړي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ملګرتیا جهاد وکړي او د جهاد څخه پاتې نشي. څو لښکر ته ورنږدې سو. خلقو د لری څخه ولیده چې یو نفر تر شا پیاده او پر پښو پسې ورهیدي. خلق په تعجب کې سو چې په دې ګرمي او وچ دشت کې یو نفر څنګه پر پښو په دوی پسې ورهیدي. د خلقو څخه هر یو وایي دا به پلانې وي یا به پلانې وي، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل کن ابا ذر. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکي کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صرخت وقالت استروني د اندېښنو په ګرځابونو کې رجوكم لا تفضحوني. تعلیم الاسلام رادیو بدلت محمد آخر زمان يما د هلو او الله والوحش مجده. تعلیم الاسلام رادیو.